داس کار دی چې داسې خو زبردست دی صحیح ده کنه بس دلته به کینو اخلی پخلی به مکو او دا دې رسیلم دی یاره بای جان سی سره خو بګورو خو تا ته بل ځای نه ملاوی دو چې دې ځنګل ته دی راوستو ونه پیسا ویم دا خو ما نه راوستي دا راته دی جلال سی وی چې الته کی زو چکر لا ونه پیسا ته بس پیګی وشي د سیل زه هم دا دی دا دې زه رسیل خوند والے خوند دې مزو ګورې صرف ها ولیکا دا خبره دې ټیک تا اډې روزینو کوم چکر والی دي نن په دې ځنګل کې موږ ګرځو دې خوند بم والو زه ټیک تا بای جان راځه چې کوزی کو هغه سامان بم را واخلو ها واو نه پیسا بزه راځه چې هم دلته کې پروګرام شروع کو جلاله دا ولی خان دی ستلو شو نه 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 سم نشتا ای سم نشتا سړیا آسه می دے زړه لگا خوشحالی غونته وختا خا خا سړیا دا زین دا سے گڈ وڈ دی نو ما وی کو چرته پیریان دا باند کی ناستل دا سے کارو کے راشه دا سامانو نو کوس کے او دل تکی را درے مو اچوے چکر کی خود لوٹی ضرورت نی و بھائی جان تو بس پی گے دا گور نا چی جنگل دے او چرتا گیٹم خراب شوا نو بیا بس کو ہاو لک نفیسا دا خبر خودی ٹھیک تا مچے پور تے دماغ نہ ڈیر تیز ہا تے صحیح دا او شال تے کیزان سر کی دا بھائی جان تا تے سے پتہ لگی دا خود جادو لوٹا دا جادو یرا دا مارچس دی پٹوں تا دی مارچس پس یو کس لیگم یو پو بو پس لیگم او بل پا خشاک پس لیگم دا خشاک مارتا دا بکات ورکوم رید چی پاس مارو باندے مخرم پاس مارو چیس تا سو دا مال خال خو ماتا پا دیشی کنا سما با پی لگا خانی را پیدا شی ایش اشرت زوانی با می پی جول شی اے لکانو تاسو خدا سے کینا سے دے لکا چی دلتا سپا کارنے دی ماچس چا سر دے ماچس روڑے سو ماچس ہو ما ہم نے دے روڑے اے لکا یا ما تا خوبا نہیں روڑے نا لکا ما ہم نے روڑے واہ واہ چکل لرازے او ماچس نہ روڑے پاس شاب ورشا دغل دسو گوگورا کو چکل لنا غلی ما چست روڑا دا صحیح دا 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 وردم چا سر گورم دکا خیری کارو شو یو ہمی تیا خواہ کا اس دے بل سے بندو بس کو اے لگا حیاما تست ناستے پاسا مالا لگوش خشاک روڑا دا خشاک دل دری خدا لون دے ورشا لگوش خشاک روڑا شابا شابا بچی علا یار دا سکارو کا یامیا چی تدا باٹی والا او لگی اوبو گو رسا پا او زبا دا سکارو کم چی دا اوچ خشاک پزر اوڑا ما او یارا زبا لاشم دل تا بلگی چکر مکر ہوا کارو شو طول می خوارو وارو کرن خوارو وارو اوس پزخ پلک کار روی شورو کم
پله کروي زکنا الو امنګریا سبلا بچیا چې کوم کار مې در تپاواله کړو هغه دی وکړو ایز بیا زما خبره وره په دې ځنګل باندې لږه زمري را پیدا زمري سړی مې خواره وارې کړي دي ته غم مه کوه ستا یې څه پکې شته که نه اوهو زما نه خو د جادو هغه لوټه پاتې شوه هسې نه چې چاله په ګوتو ورشي زر ورځم چې را واخلم مړه چې څونه ته غواړې په دې به دې نه خفه کوم خو دا کسان پې را لټکو سترې کا نار زمري پې را پرېږده نار چې ماړه نه وي چې په کړپ کړپې وخوري شابه به چه انتظار کوم ها لکه دې مونږ ته منصوبې جوړی صبر وکړه چې غلی غلی ورشم او د جادو هغه لوټه راوالم یاره پر دونه غټ ځنګل کې بزم ماچس پسې کم ځای ګرځم وزه ګورو به وسره خشاک تی دلتا دا غوم لوندی زه خو ویما چې د دې نه رامات کم دا خشاک پسیتی د دې لوټې نه خدا جن رو باسم کنه هلک جنا کم ځای کې جنا اے جنا صبر وکه بیا مګم هلک جنا نه پیسا دا څه ډیر عالم درلا وای سوې هلک جنا بل سکه لاندې را کوشا هنه پیسا دا دې درالم وای نه پیسا را کوشم درلا سوی یرا جن ماما مون سره چا غم مشر کا کار اغلو اغه مون سره دو کوکړه دی جنگل تیز مری را پری خې دی مون دا غې نه بچ کا دا سوی نه پیسا جنگل ته وزمری چې زیم نو روک شغمونه رازه نه پیسا چې ورشو اوهو ګوره جن ماما اوس مری ور پسې شوې دي ولې پیسا تو غم مکوا ګور ورته چې زه ته لدا مرګر څنګه راخلاصم وی دا زه دل ته څنګه رالم ما په ته غوز مری شو و غلی شه راته مونږ راخلاص کړی اوس ورزو چې ستاغه بل مرګر راخلاص کو آقا دی، آقا بله ما آقا دو گورا و غلشه غلشه، گورا ورتا
وای تاسو دلته څنګه رااله ما وبای جانو دا ټول لاغه بریتا کارونو راځه چې څنګه ته چلو خایو ها څه مطلب د بریتا کارونو وبای جانو دا زمری بریتا آزاد کړو وې چې دوی ټول وګړي نو دا ټول سره به ماته پاتې شي ها لکه دا ټول کار دا بریتا وو صبر وکړه بچي اوس په دې مونږ هم خوښ شو راځه چې په ورزو واہ کارو شو ٹولے دنیا کر سچلا تیا گاڑی کی کینا او زن کور تر سوا اس پخوندو کی واہ تاسو او دلتا ولی غز مری آغاز ماری خود لمون پا دی لوٹا کی بند کری ولی تسو بے بریتا چی تو پا منگ از ماری را پری دی او منگ با تا دا سی پری دو نو ولی ستا سخیالی تا سو با من را والا بے ولی اکو میرا والا بے ورما پی من دارا اکو میرا والا بے نازے آو بسی ویم دارا تو آیا چی تو چرد دی چلتا سی وے رما پیمان دارے تختم کیا نور سکو مالا خدا زاری مانو مانو سکو آرے پریمی دے واو رے وی پریمی دے منگے پاس مرو باندی خوڑو اس دی پری دو زخو ایم جنا دا سکارو کا چی پا دیز مرو اس دی اخرا او منگ داری زین غیب کا دیر خدا کا گورا وارتا وای بیگو غیب شو لکه جوله از مری نشتا دیرا سراسی گپو لگو خواه وای کسی کسی سکیا کسی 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 آقایسا کسی وای خواه خیر دیرا با خیر نو